که تاسو په انګلند کې اوسېږئ، تاسو دې ځای ته لوړ نه وې، تاسې هسې په زول ژوند تیر کړی په انګلند کې. نن به دته داسې ځای شیم په انګلند کې چې داسې داسې خوسته ځای دی چې تاسې به وایې چې اوف الله، تو څه شی دی او څه شی نه دی. تاسې مو سره اوسئ، نن به په دې ویډیو کې داسې ځای شیم تاسې په خوب کې نه ویلیدلی. روسیې مو سره اوسئ، ویډیو سه مکمل وګورئ، خو خوند نه ولئ. ډېر زبردست ځای ته شیم او ډېر به مو خوښ شي، او خو هېڅ په خاتم دی. امید لرم چې ډېر کسان به تاسو لیدلی نه وي. زه درته دوځې په دن زه فری شیم بغیر ټیکټه. مهرباني وکړئ دا ویډیو سه مکمل وګورئ، مکه شیر کړئ نور خلکو ته. مکمل ویو درته شیم دی زیاده. زه روان یم گارڈنگ میل ویلی تر ہونے ماں مکمل ویڈیو سے پلیز اگرے بہم در تیام شیئر کے او اے ٹو زیڈ ویڈیو اگرے آخرہ پورے اگرے لائک کے شیئر کے کمنٹ پو کے تو سے تاون ماں سبکو رہا جے تو سے ماں سپورٹ کے او دو یوٹیوب مک کے چینل مک کے بوزے دا گا دا بیا ویڈیو شروعات کاؤ میا انٹر شلو دا گا دا غار غار غرونہ پکی دی او مکمل ویڈیو بس تو سے نور اخپلو گورے او اس کوي ما مزید نه ولې او بلته شیر کې بلته شیر کې او سپورټ مو کې لایک کې کمنټ او کار سو کې مجھے انټرویو کلا تپونډا مجھے چارج ویر کلو دلته انټری ا تپونډا چارج دی ګوډي سکیورټی دی پورا او دا غملا شز ویډیو وا پیسې راو خسل له پیسې ویر کو دا غدا او میا شروعات کو دی ویډیو پرته میا خیجو ستر غار دی وچت غار په شو پکې ګرځي او بس خوندونه نه ولې ډېر مننه خدا د نه خل راغلی دي او نن مو تاسو می شو د انګلند غرونا فریکي خدا مو جو ورته سامان بغسلې دي پوش خ چاکلیټونه پاپسونه مړه بسکټونه خو دا زیاده سره کنه چې لګه دا شه مزه کوي پوش وګوره خستا زره پس غرونه دی او نور غرونه په کشتا ګوب کې بایی جی هر سر سو پا برکا که را غلی دا سی کلی برکا که همه که کلی برکا جو دی خدای دا غده اگر دا غده مکی می سرا سرا اوسه دا انگلینڈ دا غره خستا زی تا تور بدر کهو او دنیا خان را غلی دی موسم چه میر و در مزا بکڑی با خستیل چه کمیل میر نشره او کنی با نورم خالک بو دیونه تا ګورا ساجی بار غونه په کلوړی په دیونه کې ا زه علاقه درته دوی دی غاچ ور غونه چورته سي دیونه د په انګلند کې دا او ډر په خونه ونه دا او راغه په کلوړی مونډو نه سر غونه نه مونډو نه دا ګوره ا دا ګوره هر کو شپیر وړي دلته ا پرو کیرا وړي شپیر وړي دي دغه خلک مینه وخت مروان دي سپیر سره دي نن مو ته د څه څه شی یو چاله کې پټلی وګو بچال بي غوړ غوړ بوټي په پکنیک ځای ده خوستا زبردست شکر زیر خل رغلی دي په موسم ورز زندګی واج نه به هم خلک کم دي او میا کار په پارکینګ ول سم خبر او کنه غوښ کله کله سون ډیر وی نو لا چې کله میر وی نه به ډیر خلک وی دلکه خو بس موسم داسې ده سټیل هر څه صحیح دي دغه نور خلک هلته کې ناست دي دغه چې کومه ټوله استري ده دې زه درته شي چې لکه سدي لکه سدي غره پر کومه مرکونه په پلاس سدي کې نو یو نقشه ده وونډه سوري دوی دی هغه نومه ده پوز تا مې یې چې را وځه ټوکن پروسه هر څه کې تشته دا مې هغه چکر دې ټول سرول دنا صاف صاف کورونه دی پکې هوټلې پکې دي
دلته یار تر سره خپل خپل سپی وي. دا ګورې زه کله لګا شم نو زه به ستړی شم. شیر شه نه ونی دا چې کوم دا ټیک یور رابش هوم کلی دې کا سپور در سره وي چې ټکو نو شپه خو کا وړاندې نه کور ته وړې زه کې ما واسته بالکل صحیح خبره کی چې وطن سپو سوته انگلینڈ کے دغه د آخري منزل ترولو د انگلینڈ د آخري منزل ده دی پارک چې خاله په کلومبی دلته کې نور خاله کوم دی دلته په زیراتو کې دې زیراتو کې مه ته نه کوشي او پس او وا خبره ده چې دوی په ماچې د خو دی د سپی په کلومبی سړی په کلومبی شزه په کلومبی نو دا ریکوست کوم چې په بزن صحبه دروړي دا د انگلینڈ ټاپ غار ده ما ټاپ ټاپ غرونو په نور وی خو دوم داسې چې نېشنل غار ده کنه ها دا رول ما دا غنن دوری دي چې استاد زه ده ډیر خو استاد زبردست زره پوښ وی هغه پر خو استاد زه د چکر دی پوره غار کولم چې په دیا خو کې درا په یوه وای او خو کوم خو پکې بنری دا ته بیا چل تو روسے نو مربونی کا چوبے تو فروڑے دگا دے گیٹ کلو ما بون اندر آتا شے ما دو جی آنے زور گیٹ میں دی لگا بڑی دی آتا بیت سم ازا بیانا نورا کڑی بات چیتا لکی آگا بے تو سیمی ساتا گا بیو پلو گتلا انگلینڈ کی یوزے نے خبر جڑتی کسی سب دے دو جمپنگ زیرے بن کڑے دے فار سم ریزن danger keep out. I don't know, is it it can open or close? I think it's closed, yeah. Daga se deltna daga da mi da ki gadi ma kitrole ga da gade da se khuna pa pakistan ki da gade pa khuna ki ali da ali da le no bu da gade pa bu na cha chamna watli wa o pa khishi bu e maksa me do re چلو کې هیڅ څه را سنې دا ګډي کار سه وی پښې دا ورا ځنګل کې ګډي دي خو څه کوي بوزینا چې کنه سړی کور ته بوزي والو لې کې ځونتا پښې نو دا لکه بالکل دا خبر نه شته ده ته دې نن بیا غره ترغلی دا ورا د نه خره پکنیک پارک ترغلی دي او تقریبا 8 پونډي کار پارکینګ ده وغا چرټه ته ویر کی انا چې کړه زنون ته اخې یي چې غریبانو منیا کو غره تقریبا 2000 روپے کار پارکینګ هغه وسلو ورا د کی خان دی دا غا زین جوړ کی پستا تقسیم وطن ده ګډي پکې شډا کې پکې ته ګډي دغه ما کټه شلا خو سره بل کټه شلا نو مزه به نور کړی واخو چې بسر میر به نیکسٹ ٹائم پروسو چلتا
او بیا وو نور مزاو کې هوچ موسم صحیح وي دا شاید چې موږ تاسو وشهلو بالکل پیس کوایټ پلیس ده اور د ګرون زه دې ویل چې لکه څو کورونه مولې دلو په عربونو کې دي په عربونو کې او نو دل کې مزه کټه ګرون را وینان کې ډېر کورونه ډېر دا وګوره لکه دا لرګي درته شیما لرګي وګوره دا لرګي کا پکړی کې داسې هاور موت کړی وې چار موت کړی وې دا دې لرګي به وس لکه وړي به مو مقصد مې دا چې وګوره تله کې دوه ګمبه د لرګي والی دي ته لار کلوشي او ما که سي پروت دي سو پوت نه وړي تله کې لکه د کلین کې چاله ده کنه چې لرګي پروت ته او پورته وځه ګوره په سره وره نه وګوره تله کې پروت ته خبر سم مو دونه پروت ته دا نور پروت دي دا پروت دي سما په دې غره کې دي خالو دې پورا ویزیټرو دې پورا لار جوړه کړی دا تختونه لار جوړه کړی دا سمرا لکه د خلکو خیال سوتی دا ګور دولر کې پروت تا نور خلک مرول لو دا غدي وبوزیو ها زرا اورې په ځنګل کې او ډېر خل روان دي څوک سیو څوک روسي پښتانه په کنور مې ولیدل پښتانه نو څنګه پنجابیو نو ستو راغلی چاکارتا هلي هلی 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 مینوال رو سنگه تست ماهو بی چه موجه را غلی و گاردینگ میل ویل نو موجه چه کن ده و زل دکیو و توسه چه سر مودی و بوزه و شهلو آدازه و سهی ده تل دکی واتر فال هم شتاده هر سشتاده اگه تاسه رو سنه بکو چکار رو وی خون تا همیلو نوڑ لیو بنا تل دکی دیویز پشن نیوبر تلی جا بی اپلا سهی ده اگه ده در زمین رو کشتاره خونی سر دو غلطه رول دو اور نکړ شي چې کار تر وای ها درسا دغه دې غړې په کېړ راړي تر سما غړې تا څه شي هله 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 منډر نه وره